بسم الله الرحمن الرحیم. د نن سواد کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پاکستان کې خیبر پختونخوا کې او خصوصا سواد کې د کرونا کم وبا چې د مرض چې دی هغه ورسته ورځ سیوا کیږي. اول کم دغه چې لهر کې یا دویم لهر کې پدې کې د ماشومانو کم شرح چې وا هغه ډیره کم او په نش برابر و. خو اوس دا کم دریم لهر چې دی پدې کې د لوی سره ماشومان چې دی هغه هم متاثر کیږي. دین علاوه کم د سید شریف ټیچینګ هسپتال کم ترجمان چې دی ډاکټر محمد خان هغه چې دی هغه نن زمونږ سره خبرې اترې کړې دي چې را کم سید شریف ټیچینګ هسپتال چې دی په هغه کې چې دی د دې کرونا د متاثره مریضانو لپاره سهل ځلې کیږي هغوی ته کم نمونه چې دی علاج معالجه چې دی هغه فراهم کیږي. دې سره سره د اکسیجن په باره کې هم هغه څه خبرې اترې کړې چې را اکسیجن چې دی په څومره مقدار کې دلته کې موجود دی. دې نه علاوه هغوی یو اهم فیصله بله کړې ده چې را دلته کې چې دی په سید شریف ټیچینګ هسپتال او خیبر د سواد چې نور کم لوی واړه هسپتال سرکاري هسپتالونه دي په هغې کې چې دي او پی ډي چې دي د ایمرجنسي نه علاوه څومره او پی ډیانې چې دي هغه به بند وي. هغوی زموږ سره خبرې اترې د ټلیفون په لیکه کړې دي هغه ستاسو سره شریکو. جی ډاکټر صاحب هغه تفصیلات راته ووایئ کوم چې نن سبا په سواد کې د کرونا څه صورتحال دی، هسپتال کې تاسو کوم علاجونه ورکوئ. دې نه علاوه تاسو د او پی ډي د بندش د اعلان چې کوم کړی دی او تاسو کوم عوامو ته د دې کرونا حوالې سره څه پیغام ورکوئ؟ جی دا نن سبا خو جی زموږ د دریم لیر کې زموږ د سواد چې دی دا بیا ډېر هیټ شوی دی او دې کې مریضان موږ ته کافي زیات په تعداد کې هسپتال ته روان دي. نن هم زموږ په هسپتال کې 180 مریضان چې دي هغه ایډمیټډ دي او په هغې کې چې دي هم چې دي درې چې مریضان دي نو هغه په وینټیلیټرز باندې دي او دا نور چې دي په دې کې زیات تر چې دي نو هغه په ډېر هائی فلو اکسیجن یا په ډېر زیات کم هغه کسان چې هغو ته د اکسیجن ډېر زیات ضرورت دي هغه داخل دي او د هغې سره بیا الله رحم دی موږ خو په د هر صورتحال ته تیار یو. اوس هم زموږ سره 250 بیډه موږ دې ته مختص کړي دي او نور هم دا موږ فردر دغه کولی شو که خدای مکه په موږ باندې دغه راځي حالات خرابېږي راته. د اکسیجن سپلای موږ ته ماشاءالله چې دغه د خلکو کله نه کله دغه تحفظات چې اکسیجن نشته یا دغه نشي نو ماشاءالله زموږ په اکسیجن سپلای موږ ته ښه کافي ده ښه په وافر مقدار کې او هر چا ته څوک زموږ د تر اوسه پورې د اکسیجن نه دی خراب شوی. په دې کې به زما ناسته دا پیغام چې تاسو برای مهرباني دا شی چې دی دا ډېر زیات دغه دی په تیزۍ سره خورېږي. په دې کې د هسپتال کې بیا خلک چې دی ډېر زیات ټایمه پورې داخلېدو چانسز او بل دا چې ډېر زیات تیز یا زیات مقدار کې ورته د اکسیجن ضرورت دي. بل په دې دریم لیر کې یو خبره دا هم ده چې په دې کې ماشومان هم لږ غوندې کې متاثره شوي دي. موږ ته راغلي دي یو څو ماشومان چې هغو ته د هغو ټسټونه پازیټیو راغلي دي. د هغې کې دا خبره ده چې الله رحم دی چې دا ماشومان چې دي ټول سټیبل دي دغه دي څه داسې غټه مسله پکې نشته خو بیا هم ماشومانو ته دا دریم لیر کې چې کوم وایرس دی دا ورته لګېږي. د ټول ته دغه ته به زما دا خاص دي چې یاره خپل ماسک چې دی نو هغه اچول ډېر لازمي خبره ده. خپل لاس بار صفا کول چې دي هغه ډېره لازمي خبره ده. د یو بل نه په فاصله کې یو بل سره ځان ساتل چې دي هغه ډېره لازمي خبره ده. بل دا دي چې کم مریض چې دي چې د هغه صورتحال تاسو ته پته چې یاره یو مریض یي د هغه ټیسټ کول چې دي هغه ډېره د لازمي خبره چې یو سړی ټیسټ شي چې یاره هغه سړی ایسولیټ کی د یو بل نه جدا کی او دغه وشي چې دغه نور نه خورېږي. ویکسین زموږ شروع دي چې د 60 سال نه په بره چې کوم دغه دي هغه زموږ 2 ویکسینیشن سنټر سیب سعید هسپتال دغه کړي او په ثابت ضلع کې نور هم 15 سنټرې قایم دي. تاسو مهرباني وکړئ د چا په خبرو کې مه راځئ او د چا چې ویکسین هغه دغه دی هغې ته ځئ ویکسین لګوئ خپل ځان تحفظ کې راولئ ځکه دغه یو واحد ذریعه ده چې هغه سړی د دغې نه سړی بچ کېدو دپاره. اوس د 50 سال د عمر نه زیات هم رجسټریشن شروع دی نو دغه خاص دی خلکو ته چې کم کسان د 50 سال نه عمر زیات دي هغه دي په 1166 باندې خپل د شناختي کارت میسج لیږي نمبر لیږي او هغه د خپل رجسټریشن کوي چې څنګه د انشاءالله په دې را روان 2 هفتو کې به مونږ د 50 سال د عمر د ویکسینیشن هم شروع کړو. نور د خپل احتیاطي تدابیر چې څه دي ګڼه مجوړ وایرو خلکو ته درخواست دی نور هم څه دي دغه چې دي غټ دغه
مزي ګیدرینګز ته مزي غټ دغه ته مزي په کولاو زیګونو کې چې څه شنو هم خپل په کولاو زیګونو کې دغه ده که خدای مکه دا شی د روان او موږ چې وسته ایکسپیکټ کوو یا دا موږ دغه کوو چې هر ورځ زموږ مریضانو د کم چې داخليږي هغه تعداد د 10 نه د 15% پورې فیصد پورې هر ورځ باغی کې زیاتې را روان دي او دا هغه مریضان دي دا چې صرف مونږ ته راغلي دي د دې نه مونږ ته پته دلګېدلې ده چې یاره په کورونو کې خلکو ساتلي دي کورونو ته خلک اکسیجن وړي کورونو کې خلک خپل مریضان ساتلي دي یو خدا خبر چې دغه ډیر په تیزی سره روان دي نو تاسو دي احتیاط ته دی واحد علاج دی دغه روکثام دی او ویکسین دی واحد دغه دی ټول د خاص دی چې تاسو دغه احتیاطي تدابیر باندې دغه کوئ او کم مریضان چې خرابي ګان دستی نه دستی هغه دغه تر راوي چاته صاحب اخستو کې مسله راځي چاته ټوخې زیات دغه ټوخې نه سیټل کیږي د چاته چې دي هغه د تبعینه دغه کیږي نو هغه فوري خپل نظم هسپتال تر دغه کوئی د هسپتال له طرفه به تاسو ته ان شاء الله هیڅ شکایت نشته زیګونه چې دي خزمږه په بیک اپ کې خپل ساتلي خو خاص دا د چې یاره څوک نه جوړ نشي دې لپاره احتیاطونه دي او چې کم نه جوړ شي هغه هسپتال ته دستي راسوي هغه دي نن مونږه دي د 21 تاریخ نه مونږ خپل او پی ډی سی او کم چې د الکټیو سرویسز دي لکه کم چې کم هغه اپریشني کمی چې د مخکینه دغه شوی شیډول شوی چاته لوي 4 بجې ورستاسو هغه مونږ ټول بند کړیو او هغه مونږ دا لوي چې 4 تاریخ پورې باندې د نن پورې او موږ د ګول د ورځ نه دغه کول خو بیا مونږ ته د هیلث ډپارټمنټ بیا د راغی چې حالات هغه شان کې لا باندې دوه وخت کې خل نشو بلکې خراب روان دي او تاسو د مزید د بل روان حکم پورې بدامګه د الکټیو سرویسز او ټول یو پی ډیز باندې خصوصي د کسان کم چې ایمرجنسي زموږ ټول کولاو د 24 غنټې کولاو د چاته د ایمرجنسي کی سب مسلې هغه ټول هغه موږ هندل کوو دغه شانتي د ماشومان د پیدایش کی کمی دغه دی غایني د موږ دانو هغه بالکل 24 غنټې کولاو دا او زموږ سنټر هسپتال کې زموږ کیجوالټي دا 24 غنټې کولاو دا مونږ چې دغه چې د هر څه چې بند کړی د دې مقصد لپاره بند کړی د کورونا د مریضان چې کوم دي چې دا موږ په احسن طریقه باندې په صحیح طریقه باندې هغه هندل کو نو دغه لپاره دا چې نن بیا دا فیصله شوې چې دا به مزید مونږ د کم پورسي بیا ګورنمنت حکومت نه ویلي نو موږ هغه نه بند کولاو. ډاکټر صاحب تاسو د تفصیلات راکولو ډیره زیاته مننه کو څنګه چې تاسو د ډاکټر صاحب دا خبري واورېدي او څنګه چې تاسو ته او ماته هم معلومه ده چې یاره د کرونا دا کم مرض چې دی دا ورځ ته ورځ سیوا کیږي د دې واحد حل دا دی چې یاره موږ خپل کم سوشل ډسټنس کمې فاصلې چې دي هغه کمی کو دین علاوه زمونږ کم بې ځایه تلل یا کم دغه چې دي هغه کم کو نو په دې یو دغه سره یا په دې دوه درې کم ساده اقدامات چې دي کم د دې لپاره کم احتیاطي تدابیر چې دي په دې باندې موږ د دې مرض نه چې دی ځان بچ کولی شو نو زما تاسو ته خواست دی زما تاسو ته دغه دی چې هم د ډاکټر صاحب چې کومې تاسو ته مشورې درکړي ورسره سره حکومت چې کوم اعلانات کړي دي د احتیاطي تدابیرو په هغې باندې تاسو پوره عمل وکړئ دا و د نن چې دی اهم او مهم خبر د نورو خبرونو دپاره ګورئ د نن